مسجد السجدي او عبادات زادي او فارسي جبكي مسجد ها مسقط حموي مسجد د مسلمانانو لپاره د خپل خدای د عبادت کولو ځای دی او د مسلمانانو یوازې لاسته راوړنه هغه د مسجدونو پراخوالی دی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مسجد الحرام د مکې په ښار کې د مسلمانانو قبله اعلان کړه د اسلام لرا پیدا کې دوه په دې خوا مسجد د مسلمانانو د راټولېدو ځای دی چې د عبادت ترڅنګ په دې پاک ځای کې د ټولنې د لوی او کوچنیو ستونزو د حلولو مرکز بلل سوی بیت المال به ساتل کېده او خلکو به یې نظامي جرګې جوړولې نو په دې خاطر مسلمانانو دې ځای ته ډېر احترام لري او هغه پاک کړي دولتمن خلکو د جوړونکو سره مرستې کولې او دوی هغه کاري صنعت چې د اسلام فرهنګ او رواج بیانوي په دې ځایونو کې هغو دا هنر په نمایش ایښودلی و او د اسلام مقدس دین د دې پاکو ځایونو په جوړولو سره پراخوالی وکړ په دې خبرونه کې یو تاریخي ځای چې د عبادت کولو لپاره دی تاسو ته درپېژنو دا هغه مسجد دی چې د کوچې چوپ روشي په نامه دی مګر اوس هغه ته د کوچې پخته جامع جماعت وایي مګر د سیمې نور خلک دې مسجد ته د کوچې کتاب فروشي مسجد وایي دا مسجد په کال 1303 هجری شمسی کې د عبدالرحمن خان لخوا د میوند جادې جنوب غرب ته جوړ شوی دی او دا مسجد د دکانونو او کتاب پلورلو او د خلکو په عمومي لاره کې راسته خوا ته شتون لري د کوچی چوپ فروشی مسجد چې د کوچی پخته فروشی د مسجد په نامه له ډېرو پخوا کلونو څخه په خپل حالت کې پاتې دی او دا هم باید ووایي چې د جمعې د لمانځه څخه بعد دا مسجد د تبلیغ او د مسلمانانو د راټولولو ځای دی او په دې مسجد کې د روحاني مسایل او ټولنې د لویو او کوچنیو ستونزو د حلولو لپاره او د قطعي تصمیم نیولو لپاره هم دې ځای ته خلک راځي او په مذهبي ورځو کې هم دلته خلک راځي او خپل 15 وخته لمونځ د لوی خدای جل جلاله په دربار کې ادا کوي داسې هم ویل سوي دي چې دا مسجد په خپل وخت او هم په دې وخت کې د هغو مسجدونو څخه چې په 14 قرن کې په ډېر ښایست او په ډېر زحمت سره جوړ سوی دی او په دې خاطر چې دې مسجد قدسي او ټولنیز بڼه ځان ته غوره کړې وه نو دا مسجد د نور الاسلام په نوم یاد سوی او په دې خاطر چې دې مسجد قدسي او ټولنیز بڼه ځان ته غوره کړې وه نو دا مسجد د نور الاسلام په نوم یاد سو او داسې هم ویل سوي دي چې د دې تسمیې په عوض سره شاید روحاني او نور مذهبي مسایل شتون ولري د دې
مسجد د حویلی مساحت 1340 متره مربع دی او تقریبا اتیا اوږدوالی او 30 متره پراخوالی لري او دا مسجد یو دیش کوچنی گنبد لري چې یو گنبد یې ډیره غټه ده او هغه هم د محراب په سر ده چې لوی او غټ کاژه دیوالونه لري چې هغه په ګچ سره جوړ شوي. دا مسجد تقریبا په مربع شکل سره جوړ شوی دی او د هندسي متریک او هندسي شکل یې غوره کړی دی او په دواړو خواوو یعنی پر راسته او چپه کې 30 کوچني مربع شکله ګنبدې لري. هغه نیمه قوسي ګنبده چې د دې مسجد په سر جوړه سوې ده هغه ګنبده د غزنویانو د دورې سره او د تیموریانو د دورې سره یو شان دی. اول نور اسلام ویل د دې مسجد څنګ ته د حفظ یوه مدرسه ده چې تقریبا 900 شاګردان پکې حفظ کوي چې بیا به هغې مدرسې ته لاړ شو. نو دا جامع مسجد هغه مسجد دی چې له دې څخه بل تاریخي مسجد د کابل په ښار کې نشته او دې مسجد ته نور اسلام وایي. او دا یو جامع مسجد دی چې په اختر او د جمعې په ورځو کې دلته تقریبا 2500 یا 3000 نفره راځي او خپل لمونځ ادا کوي. نو کله چې اعلیحضرت ظاهر شاه او نادرخان حکومتي چارو ته رسیږي نو په دې مسجد د کوچیچو پروشې نوم دی او بعد له هغې د بارود پروشې په نوم و. او کله چې دولت بارود پروشې بنده کړه او د سردار داود خان په وخت کې د دې مدرسې نوم کتاب پروشې دی. تر اوسه پورې یې نوم کتاب پروشې دی او زه خپله د دې مسجد وارث یم. او د دې مدرسې هغه څنګ دیوال ګورئ هغه دیوال زما د کور سره نښتی دی او دې مدرسې ډېر ښایسته هوا درلود او ډېرې ښایسته درختې درلودلې. او که تاسې د دې چوکاټ ته وګورئ او د هغه د جوړولو ته وګورئ نو هغه به ډېر ښایست سره جوړ شوی دی او ډېر لرغونی دی. نو کله چې دلته د هغه خان د کارکوونکو ډلې راځي او هر څه چرت وهي چې دا ګلان څنګه جوړ شوي دي او موږ یې بېرته جوړ کړو او هغوی راغلل او له موږ څخه یې مشوره وغوښته او موږ هم هغوی ته د مدرسې په اړه مشوره ورکړه. نو دا یو ډېر له برکته ډک مسجد دی چې یو خواته یې بابا عاشقان عارفان سره حلقه و او زموږ دې خواته د میوند جاده ده چې زموږ په دې میوند جاده کې ډېر شهیدان هم شته. نو دا مسجد ډېر ښایسته زنخانه لري او ډېرې ښایسته ګنبدې لري چې د یزګاه مسجد او د بلخچي مسجد د دې مسجد لمسیان دي او دا مسجد د هغوی نیکه دی. او دا مسجد بل دا خاصیت لري چې دا مسجد د مسافرانو لپاره مسافرخانې هم لري. نو کله چې تاسې دلته د ګرمۍ یا دوبي په میاشت کې راځئ نو دا مسجد خپله خدایي سړه هوا لري او یوه ډېره ښه سړه هوا چې دې مسجد ته لوی خدای جل جلاله ورپه نصیب کړې ده. او دې مسجد ته له هر ځای څخه مسافرین راځي او دلته آرام کوي او زه دا ځای داسې ګڼم لکه چې دا ځای د خلکو د آرامۍ لپاره وي. دا مسجد محراب په ډېر ښایسته توګه سره جوړ شوی دی او د هغه څلور طرفه یې د ګچ په ګلانو سره ښایسته کړی دی. د دې مسجد د جوړونې کارونه کندهاري او بخاریایي انجینرانو ختم کړي دي چې په رښتیا هم د هغه وخت د جوړونې هنر بیان کړی دی. هغه
منبر چې د دې مسجد د محراب څنګ ته دی په پوره توګه سره له ډبرو جوړ شوی دی او د اسلام دین د تبلیغ لپاره جوړ شوی دی او هغه ګنبته چې د دې مسجد په منځ کې ده هغه په ډېر ښایست سره جوړ شوی دی او د استنادي پایو په وسیله نیول شوی دی د دې سیمې د خلکو په وینا د کوچې پخته فروشي مسجد داسې جوړ شوی دی چې په ګرمۍ کې ډېر سوړ وي او په یو وخت کې 3000 نفره کولی شي په کې خپل لمونځ ادا کړي د مسجد د مخې دروازه په څلورو پایو سره چې د ګلدانۍ په شکل دی ښایسته شوی دی او دا مسجد یوولس دروازې لري چې د لرګیو څخه جوړې شوې دي او د مسجد څلور طرفه په برجونو سره ښایسته شوی دی او نورې دوې منارې هم لري چې د خښتو په وسیله سره جوړې شوې دي او په هغه منارو کې یو د لرګیو کوچنۍ دروازه هم جوړه شوې ده د دې منارو ژیې د کاژو خښتو په وسیله سره جوړ شوي دي او د تیموریانو د دورې شکل یې ځان ته غوره کړی دی او داسې تاریخي ځایونه زموږ هیواد څخه تر لاهوره پورې ادامه لري د دې مسجد تعمیر په نازکو رسامیو ګلانو سره جوړ شوی دی او مختلفه رنګونه لري او د مسجد په پورتنۍ خوا کې کوچني ګلدانۍ لیدل کیږي چې یو بل ته ډېر نږدې دي د مسجد دننه په کژو دیوالونو سره یې چې په یو څه اندازه سره پورته دی جوړ شوی دی او هر یو یې ډېر ښایسته دی او له ګچو څخه هم په دې کار کې استفاده شوې ده د مسجد څلورو خوا ته بیا غټې غټې منارې دي او هغه منارې د درې کونجه په شکل سره جوړ شوی دی او هره مناره یې له دیوالونو سره یو ځای جوړ کړی دی د کابل ښار د پخته فروشي د کوڅې مسجد له ګچ سیمنټ ریګ او پخو خښتو څخه جوړ شوی دی او د هغه خښته د سیمنټو په وسیله ایښودل شوې دي د یادولو وړ ده چې د دې مسجد مخکني رنګ شین او سپین و او له نن ورځ څخه 800 کاله مخکې د دې مسجد رنګ په نسواري او لاجوردي رنګ تبدیل شو چو فروشی او یا هم د کوچې پخته فروشی مبارک مسجد د دې ښار له تاریخي مسجدونو څخه شمیرل شوی دی او د دې ښار د مهمو مسجدونو څخه دی د یادولو
وړ ده چې هغه منار چې تر ټولو غټ دی او هغه ته اذان خانه هم وایي د دې مسجد د دروازې پر سر دی او په تېرو وختونو کې هم د دروازې شتون درلود او د دې مسجد له اول دروازو څخه شمیرل کیږي او په نورو کلونو کې د دې مسجد څنګ ته یو ژمنی مسجد هم جوړ شو چې په ژمي کې له هغه څخه استفاده کوي او هغه ډېر شایسته هم دی.